يا الله تدير لي، يا الله تدير غفور الرحيم، يا الله يا الله اريو مشكلات موسان کی، يا الله په دنیا کې چې بچا باندې ست مصیبتونه دې خدای ته ختم کی مالک، يا الله زما غریب ګل بسم الله جون ور کی مالک پروردگار، او يا الله زما غریب ګل دې خو ډېر به تعلیم کړی دې، يا الله دې تعلیم چلا ول ور کی، يا الله چې تخپل نو کړی ول ور کی مالک پروردگار. بابا سلام علیکم. وعلیکم السلام. خبر خو نه نه بچی سنا پرون می مدرسه کې تاسو ما سپاره وښتا اسکول کې سپاګم کې شو. ماشاءالله ماشاءالله بچی دا هډیر ده خوشاله خبره ده. شاباش بچی شاباش زما ستانه هم دا امیدو ماشاءالله بچی چې ته قلم په پزو کې نو ستا په زړه کې سار مانی هغه به ته زو پوره کوم. زبا چې ورشل اسلو وینځه چې روټه وخورو. دوی بچی تاسو روټه وخورئ او زه ځم چې د غریب ګل د نوکرۍ خبره وکړم ناظم صاحب سره. ډېره ښه ده بابا. بیا د دې دغه کې ګوره یې جا پرشا درویش سانه خو کې ګویا خا دمانه مونږ راځي په کې عمر اوله اکشن ګویا دمانه په څه کوو دې هو مونږه وایا دا د کوم ځان اته دا مونږه په پیندو مونږ ته حالې ته ولې دا مونږ داسه ستاد لار دسو ما ته ګور لکه څنګه مونږه په كاكابم باكيرا ولم مرز بیم پکیرا ولم او دیوم پکیرا ولم. سلام علیکم سنگی خیجی ننو بطی لاری ننو مرگره دی آئی لیگم بن شكرا ما خوال اځه په خانه ډیر ځات والی اوس چې موږ اوونه لري دایته مخیا نه دا څه کار دې ته اځم تا والی څه کار کوو چې دروازه نه راتنه نشه او پریشان نشه.